السلام علیکم ګرانو مینوالو یو ځل بیا د زړه د کومې نه ټولو ته سلامونه داغېدله دا وګوره زه لا په وړو کې مو چې راغم پېنټ والا بیا ټک ورکړی نو به دا دی روزانه د خیره بس شروع دی خو بل بدا مرګرو مون خوشمارو نه پرون یو ملګری وی چې 50 بم والی نو ما ورته ما بلا ډیر دی الله فضل له بوز دی بوز او ادریس هلو نور هم بس او کنه دا وره ورته او خایا ماشا الله بجندم نه غواړي نور ورته راوړې وې نراوړي والا کوټو پسو کوي کوټو پسو کوي دا روان دی تیارم ده خو بدی ما ولا ته نه منټ الله مې نه 400 منټ هغه وی وی دا دا هاشمی لفت والا یو ملګری دی کاري صاحب نو دا کاري صاحب ویل چې ګوره زما نوم پکې خامخا والا نو والا چې ټول او کنه زموږ ټول ګران مینوال موږ ته ټول یو رنګ دي خو بس ډېر پکې داسې زورور شي چې وي زما نوم والو دغه نو دا دا کاري چې کوم دی کنه هاشمی لفت والا موږ خزانې ته تللي وو هلته کې موږ سره ناست وو نو وي زما نوم به خامخا پکې اخلي نو به دغه دی کاري صاحب دغه شیم ستا مخامخ ونیوه او دغه دی دا ته یې ډالی وي او چې څومره نور ملګري دي او د دې سوړزو یو دی زموږ ډېر ښه ملګری دی هغه ویل چې یاره تاسو دا زبان پکې کوم ځای کې زده کړی دی نو دا اټومیټک راځي دا موږ زده کوو نه نو به دا پکې لګیا وي دا بس پخپله د موږ په ژبه باندې راشي که نه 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 دا میوزیک د دې میوزیک بالکل دا سیده چې دا میوزیک بارا کې زو ورته به ما ته خپل د دریو کسانو ویل نه دا میوزیک زکه هغه کې مونږ نه لګا یو خبر هغه کې مونږ نه یو خبر نیمه یو سیکرټ داسې یو شی اوټ شوی نو هغه د دې وجه په مونږ پیدا یو غانه میوزیک نه زما په خپل هم ډیر بد شي خپل خبر خپل وی صفا خلک یو صفا خبرې کو خو هغه کې خو یو خبره نیمه پکې داسې زموږ د خولې نه وتې وه چې هغه نو موږ چې چاړه پې خفه نه شي د دې وجې پې موږ دا میوزیک پرېښو ګنې دا زما په خپل هم نه یې خوښه بله هغه د نور احمد بھائی په ایډیا باندې چا څه کمپلینټ کړی دی زما خپل ایډیا باندې وګورئ زما خپل ایډیا باندې کمپلینټ کړی دی هغه وارننګ کې ده که نه کاونټر والا وارننګ کې کړی دا دی بیا راوړې جوړ پیلټه دا کونتارې او ما که دي ما کونتارې بیا راوړې دغه دي ښه دغه دی بیا دغه دی بیا راوړې خو برحال زمانه نو مهرباني وکړئ دا کمپلینټونه وایي موږ چاته څه وایو یار موږ خو خپلې کونتارې ها کو به ځان ستړی کړو او دانه واچ او غولې غورځو نور په دې کې والله که ما ته د یو کونتر باد وي که ما پکې یو مرله دی اخېستې که ما پکې یو جوړ کیړی اخېستې که بوټان اخېستې دې کې ګټه نشته دی اوړه بداوې پکې مه راولې خو بس زه چې چا ته څنګه ښه ښکاري نو دا ذهن او د هر زړه مالک دی نو دا مه کوئ زه الله ماشه دا ویډیو اوږدېږي بیا به که خیرې ګپ لګوو ښه انشاءالله بل کونتر ته انتظار کوئ